د نن ورځې تازه او مهم خبر. طالبانو په ټول افغانستان کې د ژورو څاګانو مالکانو ته داسې کومې سپارښتنې وکړې چې د افغانانو له تود هرکلي سره مخ شوې. سلام، وخت بخیر. که غواړئ پوه شئ ویډیو را سره تر پایه وګورئ او که تر اوسه پورې مو وطن میډیا یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی هم دا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو نوي او تازه معلومات تر تاسو در ورسیږي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی چې لا هم د امریکا او د ملګرو ملتونو په تور نوملړ کې دی، له والیانو، امنیه قماندانانو او ولسوالانو غوښتي چې د ژورو څاګانو مالکانو ته د څاګانو د سرونو د پوښلو سپارښتنه وکړي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت ویان عبدالنافع ټکور رسنیو ته په یو استول شوي پیغام کې ویلي چې ټولو اړوندو چارواکو ته هدایت ورکول کیږي چې په خپلو اړوندو ولایتونو کې د څاګانو مالکینو ته خبر ورکړي څو د خپلو څاګانو سرونه پټ کړي. د نه پټولو په صورت کې به اړوند کسان عدلي او قضایي ادارو ته سپارل کیږي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت وایي هغه کسان چې د خپلو ژورو څاګانو د سرونو د پوښلو توان نه لري، وضعیت یې څیړل کیږي او بیا یې په اړه پریکړه کیږي. دا په داسې حال کې ده چې وروستیو کې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې ژورو څاګانو ته یو شمېر ماشومان او میرمنې لوېدلي چې ډېر شمېر یې مړې شوي دي. ملګرو، دا و زموږ نننۍ چمتو شوې ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.